وزیراعظم عمران خان لیپٹیننٹ جنرل ندیم رضا د چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جوړولو منظوری ورکړې. وزیراعظم هاوس نه اعلامیه جاری پای د ندیم رضا د تقرر اطلاق په د 20 نومبر نه کیږي. لیپٹیننٹ جنرل ندیم رضا باندې جنرل زبیر محمود حیات په ځای چارج سنبالی. په 19 اگست آرمی چیف ملازمت موده کې هم د دریو کالو توسیع ورکړی شوی. د وزیر اعظم عمران خان سره آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا ملاقات کړې. وزیر اعظم هاوس کې ترسره شوې ملاقات کې په ملکی داخلي او خارجي صورتحال د خیالونو تبادله شوې. د ملک په سکیورټي حالاتو هم خبرې ترې. د تحریک انصاف خلاف فارن فنډنګ کیس کې اهم موډ د رهبر کمیټې لخوا الیکشن کمیشن کې د شوې درخواست الیکشن کمیشنر لخوا د اورېدو لپاره منظور. د روزانه په بنیاد باندې فارن فنډنګ کیس کتنه کولی شي. سکروټنی کمیټې دې د تحریک انصاف خلاف دایر کیس زر تر زره فیصله کړي. د الیکشن کمیشن لخوا سکروټنی کمیټې ته هدایت. عمران صاحب نے کل کہا اپنے لوگوں کو فکر نہ کریں، ہمارے فورن فنڈنگ کیس میں سب ٹھیک ہے. خان صاحب اگر سب ٹھیک ہے تو پھر رازداری کس بات کی ہے؟ آپ الیکشن کمیشن میں اور ہائی کورٹ میں کیوں درخواستیں لے کر جاتے ہیں کہ اس کیس کی ہیئرنگ کو خفیہ رکھا جائے؟ کم جماعت چې د کرپشن په بیانیا سیاست کوي هغوی په خپله کرپشن کې ملوث دي. د تحریک انصاف درې ویشت اکاؤنټونه الیکشن کمیشن ته نه دي رپورټ شوي او کیس د 15 کالو نه د التواء کار دی. غواړو چې کیس کې زر فیصله وشي. د نون لیگ کې غړي احسن اقبال میډیا ته وینا وایي د نواز شریف علاج شروع شوی ډېر زر به ملک ته واپس راشي. د وزیر اعظم د اطلاعات مشیره فردوس عاشقاوان وایي د اپوزیشن لخوا په الیکشن کمیشن د اثر انداز کېدو کوشش مذمت کو. د عمران خان خلاف دھرنو کې د اپوزیشن لخوا نفرت انگیز تقریرونه او دړکې د تاریخ حصہ جوړ شوي. د اپوزیشن رهبر کمیټي شو ناکامه شوې. څوک به هم جمهوري عمل ته هیڅ قسمه نقصان رسولو ته نه پرېږدو. د پاکستان مسلم لیگ نون غړي تلال چودھری لخوا ډاکټر فردوس عاشقاوان ته مشوره. وایي راتلونکي وخت کې نوکرۍ لپاره خپله سیوی جوړول شروع کړه. ته په یو پاټی کې نشې پاتې کېدی نو څنګه به په خپله نظریه او موقف کلک ودرېږي؟ که ملک احتساب کېږي نو د عالیما باجی د سلائی مشین او جهانګیر ترین د عربونو روپو منی لانډرنګ او دیش جالي اکاؤنټونه دي وشي. یہ رہبر کمیٹی نے حکومت کی مذاکراتی کمیٹی سے بات کی اور اس پہ انہوں نے کہا کہ یا استعفیٰ یا استعفے کے برابر والی بات، اور برابر والی بات کی تشریح کر دی انہوں نے کہ وہ 3 مہینے کے اندر اندر الیکشن کا اناؤنس کرے. د جمعیت علماء اسلام فیمسٹر مولانا فضل الرحمان بھائی زموږ مقصد او مطالبہ دا و چې وزیر اعظم د استعفا ورکړي او یادې د مطالبې برابر خبره ومنلې شي. ما ته د لویو عہدو پیشکش شوی ولی زما مطالبه د اقتدار نه بلکې ملک شفاف انتخابات کول دي. د اپوزیشن رهبر کمیټه لخوا سبانا ټول ملک د احتجاج فیصله. د رهبر کمیټه کنوینر اکرم خان دورانی وایي نن به د ټول صوبایي قیادت اجلاس او سبانه به ټول ملک احتجاجي مظاهرې کیږي. د پنجاب اسمبلی سپیکر پرویز الهی وایي د حکومت سره اتحاد د وړاندې نه هم مضبوط شوی. د پنجاب وزیر اعلی عثمان بزدار سره کلک ولاړ یو. حکومتي اتحاد کې د درزونو اچولو کوشش به کله هم کامیاب نه شي. معاملات په افهام او تفهیم سره حل کول دانشمندي ده. پاکستان کې د ذاتی خوښي ناخوښي په ځای د میرټ حکمرانی ده. د مسلم لیگ نون رهنما حمزه شهباز وایي حکومت اپوزیشن ټول غړي په جیلونو کې بند کړي بلی بیا یې هم کارکردګي صفر بلکې منفی ده. پی ټی آی به د سی پیک مخالفت کولو ولی اوس د نواز شریف په منصوبو تختیانه لګی. مونږ ډینګي کنټرول کړو ولی اوس ټول ملک کې ډینګي له وجې حالت بدل دی. سبزیانې او میوې ګرانې شوې او ټول ولس بیروزګاره شوی دی.
د جماعت اسلامی امیر سینیٹر سراج الحق کی اوزل بیا پا حکومت تنقید وائی حکومت پا یو نیم کال کے حس خدمت نہ دے گڑے د وزیرانو بدلون دا ہومیوپیتھک علاج دے اولس لویا تبدیلی خواڑی تحریک انصاف و سم دا احتساب نہ یری کی موجودہ حکومت دا عوامو نمائندہ نہ دے بلکہ سلیکٹڈ نظام پا عوامو زبردستہ سرا مسلط کرے شوے دے دا عوامی نیشنل پارٹی صوبائی صدر ایمل ولی خان لنڈی کوتل کے جلسے تا خطاب وی آزادی مارچ دا حکومت جرڑے کٹ کڑی دی اور حکومت تے خپل اوقات خودلی دی تا نیب تاریخ نا مطمئن نیو پخوانی وزیر اعظم نواز شریف علاج لپارا لندن کے موجود ذریعے وائی د نواز شریف تھراپی لپارا وق اغستے شوے داغ تھراپی با پخپل کور کے کولیشی لندن ترسیدو نپس د نواز شریف ٹیسٹو نهم شوی د کومو نتیجے چه با پیو ہفتہ کی رازی اسلام آباد پیمز ہسپتال کے دا پخوانی صدر آصف علی زرداری معائنہ مکمل ذریعے وائی پیمز انتظامیہ آصف علی زرداری دا گرزے دو نمنی کڑے پخوانی صدر تا دا مکمل آرام مشورہ وائی دا آصف علی زرداری شوگر اور بلڈ پریشر کنٹرول نہ دے کم لپارا چی اغتا دا انسولین مقدار ہم زیاد کڑے شوے وزیر اعظم عمران خان لخوا د سری لنکا نو منتخب شوی وزیر اعظم مہیندر راجا تا مبارکی وزیر اعظم د ٹیلیفون د لاری سری لنکن هم منصب تا مبارکی ورکړي وایستاسو دور کے بعد دواړو ملکونو تعلقات نور هم مضبوط شي سری لنکن وزیر اعظم تا د پاکستان دورے کولو دعوت راجا پاک سے د وزیر اعظم عمران خان شکریہ ادا کړي وزیر اعظم عمران خان لوجہ ٹولا دنیا کے دا پاکستان پہ عزت کے اضافہ شوے اس مونگ لہم خپل مزاج کے دا مساوات و بدلن راوصل پکار دی دا صدر پاکستان عارف علوی ایوان اقبال کے دستوری دا خطاب وی علامہ اقبال چکم خوب لیدلو داغے تعبیر تیر یو کال کے پہ نظر رازی دا خیبر پختونخوا صوبائی کابینه اجلاس سرسرا دا کابینه غونډه د وزیر اعلی محمود خان په مشرۍ کې شوه غونډه کې په مختلفو ترقیاتی کارونو په شمول په شپاړس نکاتي ایجنډې غور شوه د خیبر پختونخوا اطلاعات وزیر شوکت یوسف زیوای د صوبې د مسلو حل کولو لپاره هڅې کوي پختونخوا کے دا اڑو حس کمی نشتا بارانونو کے دولا وجہ فصل تا نقصان شوے کم ریٹو نچے دا اڑو برا تلیو اغا واپس خپل زائل لراغلی صوبائی حکومت با پا ہر حال مصنوعی گرانے بانے کابو مندلو لپارا کوششو نہ کئی د چار صدی سیما حلیمزئی سیما کے دیو کور دننا گیس لیکیج چاودنا نتیجہ کے درے معشومان جوبل جوبل معشومان روغنتون ته منتقل د گیس چاودنې له وجې د کور چت هم راپریوتې کور ته پلوی کچ نقصان رسیدلی ټول ملک کې د ډینګي حملې دوامدارې خیبر پختونخوا کې تر دې دمه د شپږ نیم زره نه زیات وګړي متاثره ټول ملک کې د متاثره وګړو تعداد 500 زره نه اوړېدلی سندھ کے دا ڈینگی مرض لوجی پینز دیش وگڑی دا جوان نا محرومہ ٹول ملکی دا ٹماٹر و قیمت اسمان سر خبری کئی حکومت تر دید مولستا ریلیف فرکولو کے ناکاما دا تفتان دلاری پاکستان تا یو سل او دیش کنٹینری را رسی دلی کسٹم چارواکو کلیرنس نا پس با ایرانی ٹماٹر دا ملک مختلف و برخو توڑو لیشی دا ٹماٹر و زیاد قیمت لوجی اولستا سخت مشکلات سبا چې دي نرخونه ډېر په تیزۍ روان دي د پروسکني کال په نسبت باندې سږ کال چې دي سبزي ډېره زیاته ګرانه ده ټماټر پروس کال په 150 روپۍ کیلو سږ کال په 200 په 250 روپۍ کیلو دي ریټونه خو ډېر به انتهایي زیات ګران دي ټماټر خو ډالر سره خبرې دي مسئله خو مرز عمران خان ته بوتي نه ځکه ورکړي چې پاکستان شو ارزونی روالي عمران خان خو هر شي قیامت کړل بعضې سبزي نه بلکې په غون پاکستان کې د ګرانې او طوفان راغلی دی او خلک یې د اغستو خرڅولو نه بالکل ایستلې ملک کے دروانے گرانے اور ٹماٹر و قیمت کے پہ اضافہ دولس لخوا دخفگان اظہار وائی حکومت تے کم نہ کم نہ ٹماٹر و قیمت قابو کی
اولس دا گرانی په دور کې نور اگرانی نشي برداشت کولای. د بهرنیو چارو دفتر ترجمان ډاکټر فیصل هفتوار بریفنګ کې وایي نړیوال ورورولۍ دې په فوري توګه د مقبوضه کشمیر خطرناک صورتحال باندې پاملرنه وکړي. د تیرو یو سل لس ورځو راسي وادي کې کرفیو لاک ډاون دی. د مقبوضه کشمیر حریت پګړۍ د هند په جیلونو کې بندیوان دي چېرته چې په هغوی ظلمونه کولی شي. ملګري ملتونه دې د خپلو چارواکو وفد وعده ته حالاتو جاج اخیستو لپاره راولیږي. د هند لخوا مقبوضه کشمیر کې نه ختمیدونکې د ظلم لړۍ روانه. د هند ځواکونو تازه ریاستي ترهګرۍ کې یو شمیر کشمیری وګړي جوبل. دغه یو غیر ملکي خبري مطبوعاتي ادارې تر مخه هند قتل و غارت له وجې تر دې دمه یو نیم لاکھ نه زیات ماشومان یتیمانان کړي. نړیواله ورورولۍ مقبوضه وعده کې د هند جبرمنې کولو کې ناکامه. سند کې د سپو لخوا په وګړو پی در پی در حملې. یو شمیر وګړي چې چلو نه پس د سند حکومت لخوا د کتامار مهم شروعات نه پس په فیصله نظر ثانی. سپو ته د مختلفو غیر سرکاري ادارو لخوا ټیکو وهلو هدایات. ټول سند کې سپو ته ټیکې وهلی شي. د روزانه په بنیاد باندې دریو زرو نه څلور زرو سپو ته ویکسین ورکولی شي. د سین وزراله سید مراد علی شاه لخوا لوی تور وای نیولی شوې ترهګر زما سره تړل شوی. هغه ته ویلی شوی چې مراد علی شاه خلاف بیان ورکا چې ترهګر وزراله مراد علی شاه سره لیده کاته کړي. د دغې معاملې انکوائری حکم کړی دی. ډېر زر به د هغې حقیقت په ډاګه شي. د پیراګان سوسایټي سکینډل کیس خواجه برادران ته لاهور احتساب لخوا جوډیشل ریمانډ کې حکم دیش نومبر پورې توسي. صاد رفیق عدالت کې وایي ما د خپلو وکیلانو سره ملاوېدو ته نه پرېږدي. په ساده کپړو کې راسره د سیکیورټي اهلکارو درولی شي. زه د خپل کیس په اړه هم خپلو وکیلانو سره خبرې نشم کولی. زما بنیادي حق توړلی شي. خیبر پختونخوا سرخار پیښور په شمول د صوبې مختلفو سیمو کې باران او بالا علاقو کې په غرونو د واورې ورېدلې. د باران لړۍ سبا پورې ورېدې شي د موسمیاتو محکمې وینا. پاکستان او آسٹریلیا کرکٹ ټیمونو ترمنځ د دوه ټیسټ میچونو سیریز آغاز. د پاکستان لخوا ټاس ګټلو وروسته د بیټنګ فیصله. کمی ټیم له د بیټنګ غوره آغاز وکړو. پاتیا رنز لومبي لوبغاړي آؤٹ کېدو نه پس کمی ټیم یو لوبغاړی هم د آسٹریلوي بالرانو مقابله ونه کړی شوه. د لومبي ورځې په ختمېدو د پاکستان ټول ټیم په 240 رنزونو آؤټ. آسٹریلیا به سبا د خپل لومبي اننګز کې د بیټنګ آغاز کوي. کامی ټیم کې اسد شفیق لخوا شپږ اویا رنز، اظہر علی حکم دیش او محمد رضوان اووه دېرش رنز کولو سره غوره لوبغاړي. کینګروز لخوا د فاسټ بالر مچل سٹاک زبردست بالنګ. مچل سٹاک 13.2 اوورونو کې د 250 رنز په عوض څلور لوبغاړي آؤٹ کړي. کامی ټیم ته د نوی 14 کلن بالر د نسیم شاه انټری. بالنګ کوچ وقار یونس لخوا نسیم شاه د ټیسټ کیپ ورکړی شوی. د کینګروز په میدان د نړۍ واحد کم عمره بالر نسیم شاه ته لوی اعزاز ترلاسه. تر دې دمه 14 کلن یو بالر هم د کینګروز په میدان ټیسټ کیپ نه دی اغستی. د آسٹریلیا پخوانی تیز بالر بریډ لی په شمول سینئر کرکټران د نسیم شاه د صلاحیتونو متعارف. د انګلینډ خلاف سیریز نه وړاندې تیارۍ لپاره د پاکستانی زنانو کرکټ ټیم تربیتی کیمپ کراچۍ کې شروع. 14 لوبغاړو کیمپ کې رپورټ کړی. د کامی ټیم پخوانی کپتان ثنا میر د آرام په غرض د سیریز نه دستبرداره شوی. د پاکستان کرکټ ټیم پخوانی ټیسټ لوبغاړي او جادوګر سپینر سعید اجمل د کامی ټیم سپین بالنګ کوچ عہدې لپاره درخواست جمع کړې. وایي د سپین بالنګ کوچ لپاره په ټولو ضروریاتو پوره یم،
خواهش لرم چې د کمیټې ځوان بلارانو سره مدد وکم. د فاسټ بالر حسن علي فټنس بهتر شوی سر یې وایي راتلونکي هفته پورې بعد حسن علي کرکټ ته واپسي ممکن شي. د سینټرل پنجاب انتظامیه حسن علي د قائد اعظم ټرافی لپاره طلب کړی. حسن علي د ورلډ کپ نه پس د ملا درد له وجې د کرکټ نه بهر شوی. لندن کې په کمپیوټر سیستم کې د خرابۍ له وجې ټوله دنیا کې د برټش ایئر ویز پروازونه متاثره. برطانوي میډیا وایي تیرو 23 ګڼټو کې یو شمیر پروازونه منسوخ کړی شوي. مسافر مشکلاتو سره مخ. امریکا کې هم د برټش ایئر ویز پروازونه کم نه کم د 15 ګڼټو تاخیر ښکار شوي. د برټش ایئر ویز چارواکي وایي ډېر زر به دا مسله ختمه کړی شي. افغانستان لوګر صوبه کې د وسلوال طالبانو لخوا حمله. دوه امریکایي فوجیانو په شمول دیالس عسکر مړه، یو شمېر جوبل. د طالبانو لخوا آخري هفته کې د حملو کولو تیزی لیدلی شي. تېر ورځ هم د طالبانو لخوا د امریکې یو فوجي هلیکاپټر راړنګولو دعوه شوې وه. ایران کې د پټرولو قیمتونو کې 50% اضافې له وجې نښتې. د ولس او پولیس ترمنځ سختې نښتې روانې. شدت کې تر دې دمه د سلو نه زیات ایراني وګړي د ژوند نه محرومه. په سونو وګړي د ایراني پولیس لخوا جیل کې بندیوان. ایران کې تشدد نه ډکو مظاهرو نن 15مه ورځ. او د هالیوډ اکشن او سسپنس نه ډک فلم د آئرش مین ریلیز لپاره تیار. فلم کې به رابرټ دینیرو او آلپچینو مرکزي کردارونو کې په نظر راځي. فلم به په 21 نومبر د سینماګانو ښکلا جوړیږي.